السلام علیکم ملګرو، راشه کنه د غړو غل او د يهوديانو ایجنټ یو نوې کارنامه درته پیش کوم. د غړو غل چې کوم کار کړی دی، خپل درخواست چې دی په کوم مقدمه چې د هغه عالمي عدالت ته وړلې ده، په عالمي عدالت کې کوم سړی ځان له وکیل نیولې دی، جیوفري روبرټسن. جیوفري روبرټسن څوک؟ دا هغه وکیل دی چې دا سلمان رشدي چې کوم زمونږ د خوږ نبی صلی الله علیه وسلم په شان کې ګستاخی کړي او بیا الته کې هغه جنم واصل کړي، یو مجاهد، یو مسلمان، یو بهادر انسان چې هغه جنم واصل کړو. نو هغه د هغه مردار وکیل چې کوم جیوفري روبرټسن نومې دی، د نن د خپل مقدمې د پاره عمران خان چې دی هغه ځان له وکیل ک داسې وکیل ځان له ونیو چې هغه د تپتم دا چې بس دی به ما چې دی د دې غلو نه صفا کوي. نو دا چې دی جدا د غړو د غل ځان د پاره نن اوس چې دی د کم د ګستاخانو یو وکیلو، کم چې کم زمونږ د دین اسلام ګستاخانو د هغې وکیل چې دی نن د ځان له خپل وکیل ونیو او دی وایي چې ګینې دی به مې خلاص کړي، خو انشاءالله د پاکستان په ځمکه باندې چې تر څو پورې جمعیت علم اسلام او د علماء دیوبند بچي وي، نو که خیر د یهودو ایجنټان به مونږ نه دلته کې په خوشحالۍ سره خو نه خوب وکړي او نه به رانه په خوشحالۍ باندې ژوند تیر کړي انشاءالله الرحمن. ملګرو راځئ چې کوم منصور علي خان پرسن انکر دی هغه پې هم تجزیه کړې ده چې دا څنګه چل شوی دی چې کوم جیوفري روبرټسن دی هغه له چې دی د خپله مقدمه ولې ورکړې ده. راځئ زموږ سره اوسئ او واورئ لږ منصور علي خان صاحب. سلمان رشدی کا وکیل جناب اب عمران خان صاحب کا وکیل بن گیا ہے. جی یہ ساری تفصیلات کیا ہیں، کون ہے یہ شخص اور کس طرح ہم اس تک پہنچے ہیں، یہ ساری ڈیٹیلز اس ویڈیو کے اندر ہم آپ کے ساتھ شیئر کرنے جا رہے ہیں. یہ ٹویٹ آپ جو اسکرین کے اوپر دیکھ رہے ہیں یہ پاکستان تحریک انصاف کے آفیشیل اکاؤنٹ سے جو ہے وہ ٹویٹ کیا گیا. پی ٹی آئی چیئرمین فارمر پرائم منسٹر عمران خان ہیز اپوائنٹڈ the eminent human rights barrister Jeffrey Robertson KC of Doughty Street Chambers to advise and represent him in international courts in relation to unlawful detention and human right abuses. تو جناب یہ جیفری رابرٹسن ہے جن کو عمران خان صاحب کی جانب سے اپوائنٹ کیا گیا ہے اپنے وکیل کے طور پہ کہ انٹرنیشنل کیسز جہاں پہ بھی ہوں گے تو وہاں پہ جو ہے یہ سب کچھ ہوگا. اچھا ڈاؤٹی اسٹریٹ انٹرنیشنل جو بیسیکلی ان کی فرم ہے، انہوں نے بھی جو ہے وہ ٹویٹ کیا. انہوں نے کہا فارمر پرائم منسٹر آف پاکستان عمران خان ہیز اپوائنٹڈ the eminent human rights barrister Jeffrey Robertson KC of Doughty Street Chambers to advise and represent him in international courts in relation to unlawful detention and human rights abuses. ہم نے تھوڑا سا اس کا بیک گراؤنڈ چیک کیا کہ یہ جیفری رابرٹسن ایکچولی ہے کون. تو جہاں پہ باقی چیزیں ان کے بارے میں پتہ لگی کہ انہوں نے بہت بڑے بڑے کیسز جو ہے وہ لڑے ہوئے ہیں انگلینڈ کے اندر، وہیں پہ ایک سٹوری جو ہے وہ سامنے آئی اور یہ دا گارڈین کی سٹوری ہے 14 ستمبر 2012 کی. آج سے 11 سال پرانی سٹوری ہے یہ جو سامنے آئی اور اس کے اندر جو ہے وہ سلمان رشدی اس نے بیسکلی یہ لکھا ہوا تھا اور اس نے یہ نیچے اگر آپ یہ دیکھیں تو اس میں لکھا ہوا ہے جیفری رابرٹسن کیو سی ڈیفینڈنٹ سلمان رشدی ان دا بلاسفیمی کیس براٹ اگینسٹ دا سیٹانک ورسز. سلمان رشدی نے وہ جو کتاب لکھی تھی جس کی وجہ سے پوری دنیا کے اندر جو ہے سلمان رشدی کے پتلے جلائے گئے، اس کے خلاف احتجاج ہوا اور اسے توہین مذہب قرار دیا گیا تھا اس کتاب کو. تو سلمان رشدی کا یہ کیس جو ہے وہ اسی جیفری رابرٹسن نے لڑا تھا جس کو عمران خان صاحب نے آج اپنا وکیل مقرر کیا ہے. نو ملګرو تاسو به د عمران خان د اصلیت کتلی وي، د هغه د مسلمانۍ او د هغه د اسلام چې څومره مسلمان دی او څومره د امت مسلمه لیډر دی او څومره د یهودیانو او د پیرنګیانو پرکاټې دی، نو دا حقیقت خو به تاسو اورېدلی وي، کتلی به مو وي. دې نه پس به مې یوتیان را پسې وروره داسې خنزیر انسان ته به چې دی نو دغه وایي چې یاره دا امت مسلمه لیډر دی. نو بچیانو دغه چې دی د یهودو د ایجنټ حال شو. انشاءالله ډېر زر ده چې دغه پی ټي آی به زمین بوس شي او دا یوتیان دا بې غیرته مخلوق دا کنزلماران به چې دی دا به ډېر زر چې دی په سرو سترګو شي او الله تبارک وتعالی خو دې مزید نور هم ذلیل او رسوا کي. تاسو ټول ووایئ امین ثم امین یا رب العالمین.